سهار چې مسجد کې وګورې درې څلور بډاګان به ولاړ وي، نور ځوانانو به نام نشان هم نه وي. ایا دا مونځ صرف په بډاګانو فرض دی؟ 2-3 بجې پورې هغه موبایل وګوري، بیا چې اوده شي هغه به سهار منځه ته اوچت شي، هغه به 10-12 بجې راوچت شي، خولې نه به یې څخه بوی ځي، شیطان په خولې کې متیازې کړي وي. یا خو په دغو ځوانانو باندې منځونه شروع کړي، ورته یې مونځ کوه چې مونځ یې نه کولو بالکل د کوره بار وباسي. یوه ورځ یې کور کې مه پرېږدئ چې یو سړی د الله پاک وفادار نه وي، هغه به دې ستا وفادار شي. ته چې ټوله شپه په موبایل کې ټیک ټاک کې وګورې، فلمونه وګورې، فیسبوک کې وګورې، ته به سهار منځه ته اوچت شي، ته به سهار مونځ وکړې. نن سبا ځوانانو خو د سهار منځه ته بالکل چوټي ورکړي دی، سهار مونځ سره کویم نه، ځکه چې 2-3 بجې پورې هغه موبایل وګوري، بیا چې اوده شي هغه به سهار منځه ته اوچت شي، هغه به 10-12 بجې راوچت شي، خولې نه به یې څخه بوی ځي، شیطان په خولې کې متیازې کړي وي. سهار چې مسجد کې وګورې 3-4 بډاګان به ولاړ وي، نور ځوانانو به نام نشان هم نه وي. ایا دا مونځ صرف په بډاګانو فرض دی؟ که ځوانان به یې کوي، دغو بېلمازانو باندې منځونه شروع کړي، او که چېرته مونځ یې نه کوو بالکل یې د کوره وباسي، کور کې مه پرېږدئ. دغو بېلمازانو د وجې کور کې برکت ختمیږي، پریشانی راځي، تکلیفونه راځي، د یو بېلماز د وجې نه غونډه علاقه خرابېږي. حضرت عیسی علیه السلام په باره کې راځي چې هغه په سفر روانو، د هغې تېرېدل په یوې علاقې باندې وشولو، هغه علاقه ډېره سرسبز تکه شنه وه، په هغې کې اوبه وې، ډېر ښه خلک وو، ډېر قدردان خلک وو، مهمان نواز خلک وو. وایي د عیسی علیه السلام ډېر قدر احترام وکړو. وایي عیسی علیه السلام لاړو، څه وخت بعد واپسې په هغې علاقې چې راغلو، هغې علاقه بالکل صحرا ګرځېدلې وه، هېڅوک هم پکې نه وو. وایي عیسی علیه السلام الله پاک ته لاسونه اوچت کړل، وایي الله څه وخت مخکې په دې علاقې چې زه تېرېدم ډېر ښایسته او ډېر ښه خلک وو، ډېر قدردان خلک وو، د علاقه هم سرسبز وه، تکه شنه علاقه وه، نن خو هېڅ هم نشته، ټوله ویجاړه شوې ده. الله پاک عیسی علیه السلام ته وحی راواستوله او ویې فرمیل چې عیسی په دغه علاقې کې یوه ډېره ښایسته چینه وه، په هغې چینې کې یو بېلماز مخ لاس ووینځل، هغې نحوست د وجې نه هغه چینه وچه شوه، دغه بېلماز نحوست د وجې نه. وایي چې کله چینه وچه شوه، اوبه ختمې شوې، ټولو خلکو دې نه هجرت وکړو، ټوله علاقه ویجاړه شوه. یو بېلماز د وجې نه یو مکمل آباد علاقه ویجاړه ګرځي. نو د ستا په کور کې چې بېلماز وي، نو آیا د ستا په کور کې به برکت راشي؟ آیا د ستا په کور کې سکون اطمینان به راشي؟ که د ستا کور به د شیطانانو مرکز وي، نو یا خو په دغو ځوانانو باندې منځونه شروع کړي، ورته یې مونځ کوه چې مونځ یې نه کولو بالکل د کوره بار وباسي. یوه ورځ یې کور کې مه پرېږدئ چې یو سړی د الله پاک وفادار نه وي، هغه به د ستا وفادار شي.